آدابك توسرا لم دلتا يو ليك تي علي دي شي بيو خاصه ستريت كرا سلامونا وطنوالو مستر خان يما څنګه چل او وطنوالو خي حالات خدي خبر ابر ډیر وخت بعد ملاقات کی په ویډیو کې راغله ما تیانجن سټیشن دا روان يما نانجن پاړه خبر نه تقریبا یو هفته چوټي دا میډ اوټ ام فیسټیوال دا او سرا چاینیز نیشنل هالیډیز دي نو تقریبا واتر چټي رغيږي نو ما راځي چې نانجنګ بکتو ګورو او نانجنګ نمخ کې بل سيتي ته ځو نو هغه نه بعد به بل سيتي ته ځم خو په نمبر نمبر به تاسو ښه ما نو راځي چې زو تاسو ته د نانجنګ سفر شریک کوم راځي ما سره اوسه تخته ما دا اوس راغلم ما تیانجن سټیشن ته د لیدې شه تاسو نن لکه لوړه ده فوګ ده دلته او دا چې کوم ده د مخامخ چې کوم ده تیانجن سټیشن ده دا سلیدې شه اوس به د نظم فاست ټرین کې بزو ان شاء الله تعالی نانجنګ ته نو راځي چې زو نانجنګ پاړه خبر ده ما دلته تیانجن سټیشن سره یو سٹور ده هر څه به د سګران دي په ډبل رائټ کې دا هغه چې کوم دي نو دا موږ بهر راخلو په پنځ باندې کا چار باندې او دلته دا په داسې باندې بس دا ګوره نه اته نو شوما دا خیره او دلته چې کوم دي نو دا پاسپورت چې کوم دي نو دا بدل دا سوایپ کو او به بس دې زوبره او دا اوس را لمه ویټینګ ایریا ته لیدې شه دا کافی خلک دي ځکه واتر از جټیانې دي نو څوک به کورونو ته ځي څوک به چکر ولځي نو لیدا شه تاسو دا زه به زما هغه 67 بي جي کم دینو دغه ګیټ من به ان شاء الله زو دند فاین ته به خیر دا ټول خلای جګم نه اوس ولر له پلان کې زی برو رو دند اوس لیدا شه او لارې جګم دي کولا او شوي خلک شروع نو زم زم اوس دند زو د خیر کم کسان دي پلانجن تر روان دي اور اور سه دا او جو واپس زمون نمبر ده ممبزو دند اوس پردان د شو ټرین ته لیدا شه تاسو فاست ټرین چې کوم ده نو د دې ځان له خپل مزای مم بنانجن ته تقریبا رسو په 500 غنټو کې ان شاء الله پر د خیره سره شروع شو ټرین چې کوم ده روان شو او ما سره ځان له کتاب راغسته ده تھینک ان ګوریج نو زبوا ته دا لګریټ کومه او دې سره به زمون دا 15 غنټه سفر چې کوم ده هغه به سره ختم شي ان شاء الله راځي خله خدا څخه نه سره لګیدا چې مړی مخکې زو سپټ د تخم چې په سم سپټ کې روان ده دې شه دا روان ده اوس 307 کیلومتر پر اور سره روان ده او په ټول دې سره کار لګیدا چې بالکل سلو رسیدم نانجنګ ته اوسم لا نانجنګ ریلوی سټیشن کې ما مخکې زما تاسو ته هم نانجنګ کې ما نو راځي چې زو اوس دا داس لیدې شه کافی خلک سره وان دی اوس جزی او بس یو ګډ وړ لانجه ده نو راځي تاسو ته نانجنګ کې ما ټیکسی مو اورډر کړل ټیکسی دا راغې زو هوټل ته هوټل نه بعد بیا ان شاء الله رست هوټل ته لیدې شه انټرنیشنل کانفرنس سنټر اند هوټل د تر اورو سیزن دلته باندې شپوي او لږ آرام آرام وته کوم او بیا به ان شاء الله دوباره راوځم د خیره سره تاسو بیا د خسته نه جن کم اسمانوم لیدې شه بالکل سپین سپین وریازي او تکشین اسمان او د څه کله کله غوند نه کیده بس آرام کوم او واپس راوځم ان شاء الله دا چې دا هوټل ویو درته خم علي دیشې خسته شان کی ویو ده په بنه سم چت باندې او دا علي دیشې تاسو بهر خسته شان کی ماحول ده دا ونو ډک او وریا دې کوم دین واغم د سي خطرناک شوي باران اندازه ده دلته شه تاسو
هغه د نانجنګ ټاور دی دا وګوره. او دا مې واده ځانه فرش رافرش کړه راووتم اوس او بوډاګانو هغه چتری مې هم راواغسته هوټل کمره کې پرته وه ما د باران څه پته نه لګي ماښام نو ځمه اوس بهر ته دا بګته اوس رالم دلته یو لیک پې شوان او لیک پې هغې ته اوس دننه ځمه نو راځئ تاسو هم دننه نه وخیمه په دې لیک په دې منځ کې روان یو لیدی شئ تاسو ته یو سایډ دا دی او بل چې کوم دی نو بل دې سایډ ته دی کافی کشتۍ چې کوم دي نو دنده روانې دي پکې. او د دې لیک هیسټري دا ده که نه چې مطلب دا دی چې 2500 کاله مخکې دلته به د باچهانو نه او د غرغر خلکو نه علاوه دغه چې کوم دی نو تھینک یو د غر خلکو نه علاوه چې کوم دی نو دنده انټري نه وه لکه او اوس وته لکه هر سړی وته راتلی شي نو موږ وته هم رالو څه مو خیال دی ستاسو نه لیدی شئ تاسو خیر پخوا به باچایانو پرېښودنه کړو نو اوس خو موږ باچا ځنه هر سړی باچا باچا دی نو زه به کتم باچا یم جو راغلی یم دلته لیدی شئ. او دا بګ ته اوس رالم د اولډ سټریټ چې کوم دی په نانجنګ کې اوس رالم دا بلا شي خلک چې کوم دی نو راغلي دلته لیدی شئ تاسو ټول ځوانان دي دلته وکتل دا اولنۍ سیټي ده په چاینا کې چې بوډاګان مکته نشته دی نو خو چې چېرته ځي ټوټیانو کې د دې بوډاګانې بسري دلته اول ځل دی دا ځوانان چې کوم دی نو راوتي دي دا لیدی شئ کافي ډېر رسټورنټ دي او بس خلک روټو په انتظار دی دلیدی شئ دا دومره خلک چې کوم دی دا دې رسټورنټ ته په انتظار کې ولاړ دي. دا بګته دلته چې کوم دی نو باربیکیو ده چې پته نه څه شی دی خو سی فوډ بګته هم دی دا داسې لیدی شئ دې سیټ دا چیکن دی او بیا چې کوم دی نو دا چې کوم دی دا ټول سی فوډ دی په خو دی ده لیدی شئ تاسو او چینی چې کوم دی هغه وته ولاړ دي ده لیدی شئ په یو خاصه شنګي سټریټ کې روان یم او بره دا رڼاګانې او د دې خلکو دا مخونو باندې خنداګانې خوشحالیانې دا لیدی شئ دا بګته جو ټریډیشنل ډریس والا بګته هم راغله او ګڼه ده کافي بس دغه کو سلار مار ځان له وباسم او ایله بخارو ځان له مخکې مخکې وباسو دا لیدی شئ تاسو او دا بره چې کوم دی نو ریبټ ژوندشي دي دا کال چې کوم دی دا د ریبټ کال دی نو هغې د پاره دا ژوند کړي اوس تاسو دا خلک تاسو ته وښیم دلته دا رش تاسو دلته وښیم او دا داسې لیدی شئ کافي رش دی په دې سایډ باندې خو دا لایټنګ چې کوم شی دی که نه د دې بګته بیا ځان نه یو جدا غونده کې خوند دی لیدی شئ خلک خوراکونو ته ولاړ دی او سره دا زړه خو ته ډېر کېږي خو د حلال او د حرام پته پکته نه لګي باربیکیو تیاره ده او دې سایډ ته هم تاسو ګټی شئ او دې سایډ ته دا چینیز لګیا دی جو غپ غپ په خوراک خوري په مخه د دو خوراکونه دي دا تاسو لیدی شئ یو زرا وتم او خلک جو سب الله شه جو دا سه لیدی شه سب الله شه خلک جو روان دی او سجه دی را وته او زه زما چرته دن نه خدا حلال سوري زخت دره کو نه لګیدا زه زما اوس بهر سدا حلال سه بندوبست کو مزن نه دا اوس را پیدا کو حلال ریسټورنت اوس تاسو اوس خیمه الادین ریسټورنت ده الادین شینجان والو لیدی شه پورا حلال په غټ کې لای شه ده اوس زما دنده چې الادین سره خوراک وکړو. روټۍ مې وخوړه اوس واپس رالم هوټل ته کافي ستړی وم شم ځکه سفر مو هم کړی و تیانجن ټو نانجنګ او بیا دلته لږ وګرځېدم را وګرځېدم سهار به انشاءالله ځم کانفرنس لا او چې هغې نه وزګار شم بیا تاسو ته نور نانجنګ خیم تر بل ویډیو پورې تاسو نه بخانه غواړم سی یو ان د نیکسټ لاګ. Allah Hafiz.